د دې ملک قوم د پاره کوم خدماتو د اسلام په لار کې او د دې مدارس په لار کې او د جهاد افغانستان اغي یو ډیر لوی یعنی دا اغي یو هیستوري دا تاریخ ته اغي په دې خدمت کې د امن د پاره کار کولو چې د پښتنو وینه او د پاکستانیانو وینه او د افغانانو وینه بند شي هم په دغه لړ کې اغي کوششونه کول او هغه باطل طاقتونو دا نه غوښتله کو هغه مغرب دی او کو هغه اسرائیل دی او کو هغه بھارت دی او کو افغانستان کې صدا سي طاقتونه دي هغه دې طرف اکثر مولا صاحب تا تریټ سو او مولا صاحب توکل علی الله انسانو هغه کله هم داسې د سکیورټي او دغه تنظیم ځان سره نکولو او الله تعالی په 82 کال عمر کې هغه ته شهادت ورکړو د جبهه پر مازیګر په کور باندې نو بهرحال د خپل پاکستانیان رونو تم ویمه چې دا یو د صدمی موقع ده خو بهرحال تاسو ټول تاسو ټول دی وخت کې تاسو خپل جذبات قابو کې وساتئ استاد ټول مظاهری استاد ټول فور امن بکاری دي نو دی وخت کې زمونږ د ټول جذبات انتهایی زیات جوشیل دي خو زه به خپل مریدانو ته او د خپل دارالعلوم حقانی په لکھاو شاګردانو ته په دې ملک کې ویمه چې هغه دې پر امن وسی او هغه دې د مولانا صاحب د درجات او د بلندۍ لپاره دعاګانې کوي مولانا صاحب شهید دی د جهاد افغانستان شهید دی د ناموس رسول ناموس رسالت صلی الله علیه وسلم شهید دی او هغه په دې ملک کې د امن لپاره د امن شهید دی بهرحال دا کوششونه به ان شاء الله رنگ راوړي او کوم خلکو چې دا کار د کوم مقصد لپاره کړی دی هغه په دې کې نه کامیابیږي ظاهرا خو هغه د روغې او د امن او د صلح هغه دروازې بندې کړلې او هغه دې اقدام سره یو لوی دچکا په افغانستان او پاکستان او په قبایل او په دې ملک کې د امن دروازې بند کړي خو بهرحال موږ د مولانا صاحب چې څومره د هغه څومره مریدان یو شاګردان یو د پاټۍ ملګري یو ان شاء الله موږ به هغه د هغه کومه رڼا چې موږ ته خېلې ده په هغې به ان شاء الله موږ خپل ژوند تېرو او دا مدارس او دا خانقاهونه او دا جوماتونه به ان شاء الله تر قیامت آباد وي او جهاد افغانستان جهاد کشمیر او جهاد فلسطین الله تعالی خپل منزل ته رسوي جي مولا ته کوئی محب وطن سړی و د دفاع پاکستان کونسل چیئرمین او د جمعیت سربراه د جامع دارالعلوم حقانی د زرګونو لکھاو وړو لوی مدارس او جماعتونو د سیټ اپ سربراه